بسم الله الرحمن الرحیم یو ملګری دی د سواد سره تعلق لرونکي دی چې هغه په اسلام آباد کې ایجوکیشن سیستم اسلام آباد په نوم باندې یو کار شروع کړی دی. داسې یو سیستم یې شروع کړی نو هغه ته د سټاف ضرورت دی. آپ سوار دپاره داسې کم کسٹمر کیئر سینٹر دپاره چې کم کسب کاریږي د هغې نه علاوه کسٹمر ڈیلنگ کال آپریٹر ڈیٹا انٹری دا فارم ہیلتھ ایڈوائزر اور سپروائزر اسسٹنٹ تعلیم چرے نو دا لسمنا دا ایم اے پورے دا غوستے دے دین علاوہ چکم دے رہائش دا کے چکم دے چکم اگر ٹکی آئی کہ ودتا لگا دے چھتے سرکار کئی نو آغا تا با بونس ہومور کوئی اور انکم سرے داغے نے علاوہ میڈیکل فیلڈ کے میل اینڈ فی میل کسان چکم میڈیکل فیلڈ سر منسلک تھی اور فارغ دی ڈیوٹی وغیرہ چرتا نشتا او جاب ادا نو کرے پر تم دی یا لٹن گئی نو آگے دفارہ ہم جو خو موقع پا اسلام آباد کے دے ٹھیم کے نو آگے چکم خواہشمند کسان دی نو بالکل دی سر رابطہ کولی شی خپل سی وی ڈاکومنٹس وغیرہ آغا تاسو تیار کے او دی ملگری چې کم نمبر دے نو پاگے تاسو آغا تا سینڈ کولی شی نمبر بدتا ہم اچو نو د دې ملګری چې کوم ډیمانډ دی اسلام آباد ایجوکیشن سسٹم دا پاره چې کوم داسې یو کار شروع کړی دی او کسانو ضرورت دی وتا دا کار کوونکو او نوکری د پاره چې څوک فلای کول غواړي چې راغل بې روزګار دی او اسلام آباد کې په خال هغه پښتو خبره چې دا اسې ناست نه پردي بیګار هم هینو اسې وخت ضایع کیږي او ټایم د سره دی او جاب پلټونه نو اسلام آباد کې خوب موقع او هر خاص د هاي خلک را باندې کوم خلک زمونږ د پښتونخوا وغیرہ چې کوم دی اغي الته خیبر پښتونخوا خلک چې کوم الته موجود دي اسلام آباد کې فارغ دي او د جاب پلټون دي نو د سره بالکل رابطه کول شي د ملګری د سواد سره تعلق لرونکي 0346 بیا 700 یعنی کې 700 بیا واپس جی 3562 3562 0346 700 3562 او بل داغے نے علاوہ حس قسمہ دا پیسوں سے ڈیمانڈ پہ کی نشتہ حس قسمہ سدا نور سے پہ کی نشتہ خپلا لاش ہے وہ سر ملو شے ٹیلی فون ہوتا ہو کے اور وہ سر کہتے زان ہم مطمئن ہے کہ بیا وہ سر دا جاب ڈیلنگ اور دا خپل تنخواہ دا سیلری دا رہائش چگہ کا مداوہ کرے چیرے بونس پا مرکم تنخواہ با مرکم اور داغے نے علاوہ رہائش وغیرہ با ہم مرکم نو بالکل تاسو سره اول نه کینه خپل سیستم سره برابر کې بیا خزان مطمئنه کې چې خکلر شي نو بالکل تاسو جاب شروع کې وسره چې کم خبره کړي را بونس په حواله سره کم سیلری حواله سره کم رہائش مطابق او سره کلیر کې د هاي خلکو لپاره دا پیغام موږ او چلو چې را کم خلک بے روزګار دي او مجبور دي او د روزګار په تکل کې دي نو دغه شانتي هاي خلکو لپاره دا میسج او دا نه چې موږ کوشش دی چې را تاسو ته فائدہ ہو رسو نقصان نہ نو زان بات نہ حاول نہ پٹے لفن کلیئر کے بیا با ناستہ و سراؤ کے بیا با و سراخ پر ڈیلنگو کے زنی خلے کی خلے کو جوڑ دا جاب سرکاری دی سرکاری نے جی دا پریویٹ جاب دے حس قسما پیسے میں سے چالا ورنے کے حس قسما سوکم بلیک میل نے کی سم دم کار دے عام اسلام آباد ایجوکیشن پر سسٹم پر نم بانے دے یو کار شروع کرے دے اور یو ادارے کو لو کرے اور پاگے کے دتا دا کسان و ضرورت دے نو اپ ڈیٹا آپریٹر اور کیئر سینٹر دا پارا چلو رو پارا چکم ایڈمن ضرورت دی کم نور دا سے کیئر ٹیکر ضرورت دی یا کم میل فی میل چکم خلق میڈیکل سر تعلق لری ہو دا سے یکنی نرسنگ کورس اکری یا نور سکری نو آگی ہم دی سر رابطہ کولی شی لسمنا دا ایم اے پورے تعلیم دی غواړي د میټرک نه نو رابطه وسره کولی شئ نمبر مې ته آلریډي پدې کیو ویلی جی.